زما نوم فرهاد د سربند کلی او زمیدار یره زمنګ زریا هو سل پسل کېم دغه زمیداری ده بل کوم دغه نه لرو چې مونږ نه تجارت ته نه خو نه بس بس دغه کوم واس خیم ساتلې دی دغه زمیداری نه ده پیدایش نه در ده وسه پور نه لري چاته خپل ته ونه په کور کې بس یو واوس خېدی او درې وزیل لرسته دا مفتنه و چې یو څوک راشي مونږ سره کومک کې او د پیو د خانه خلک راله زمونږ کلي ته او تخم او دغه مونږ ته توزیع کړو نو اقتصادي وجه اقتصاد هم خراب و د تخم وس هم نه لرو د سر هم نه لرو چې مونږ پټي ته به تخم راوړو په هغې په صورت کې زه یې مستحق وګڼلم چې ما ته یې تخم راکړو نو زمونږ حالات کیدای شي دغه کوم غوا اوزه کور کې لرله دغې نه هم خلاص شوی او حالات هم خراب وی د حد نه سیوا خطرناک هم ښه دی او دستي چې مونږ څومره پوهېږو نتیجه یې ښه ده وروسته به بیا معلومه شي چې څنګه د پی او د دفتر د خوانه ډېره مننه کوو بیا هم ترې مننه کوو او آینده کې هم ترې غواړو چې مونږ سره هېر نه کړي او مونږ سره کومک وکړي.